او بنیادی مقصد بیانول میں غرض پر کربلا کے دغا وقت کی حکومت چھو د یزید ابن معاویہ یزید د معاویہ سے بزویو او معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دا اغا صحابیو شدا کاتب الوحی او د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ قرآن بچ نازل دن و یو کاتب پک دا وحی دے ہمو دا یزید دا زویو او پا دغا ملک پا دغا وقت کی دا دو حکومتو دیکھ شک نیشتا چھے وہ دا صحابی زوئے لیکن خپل کردار او خپل کرتو تنے چھو اغا دا نظام محمدین خلاف خلقی یرولیو دا یاری چاغاگ نشو کولی بیعت ہم دنیا چھے دے دنا دا یاری کرے ہو او دغا دعوت دا بیعت چھے دے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تم ورکڑے چھے تد یزید نا بیعتو کا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چھے ٹک دا بیعت کول گران کار نہ دے صرف دم ردا چھے اغا قانون چکم زما دنی کپ کور کرا غلے دے اغا قانون چکم زما نکو والا ترتیب ورکڑے و جوڑ کرے دے دا اغا قانون دا دفعات و خلاف ورزی کئی دے نو اغا قانون ما تا اجازت نرا کئی چیز دا نبیعتو کم او دے تسلیم کم او دے اومنم عزیزیانو اصل رنگ او رخ چی دے دا کربلا اغا دا دے زمون کے دا سنیان دی کسبلا گان دی دوی پا دے محرم کے محرم مناوود صرف دغی توی چه پاخر لسم و رز باندی یا دیرو تلارشی پا مرو بمو بوا چهی او خز پکی کیرون میرون پاخ کی او سڑی پکی خدای خبر تو چلو کی دا پا سنی دنیا کی دا محرم مناول دیتو او بوا دی پا مرو آچهوی پا دی لسم و رز باندی دنیا او گوری خز او نر دیرو تروانی منگی ور سرائی او پا مرو با چهی دا ولی وی امامان تگی شیدان شوی دی دا دوی دی اقل تا گورز خوگی اما چی تاسو پوری سرو نا ندی کانی در پوری نخدی امامان سور لسوکال اوشو تگی پا کربلا که شیدان شوی دی او تو پا دل تا پا خپلو مرو بانده چه نو تا پا ایمانو آیا چه تگی تی او بزس کم نو تا پی مریگی توس دا دی قوم اقل دی تا سوار کلی یار وطن دے ٹول صبح سرات کے او گورزئی پلہ سمو نہم معرم باندے دا دیری ڈکی او دی کلالانو بار منگی لگولی او نرغ دے چنوے منگی علی او بونے ڈکی او دیری تیوڑی او یو یو کٹورے او بپا مڑو باندے چی چی امامان تگی شیدان شی تا اس خلق زخو زکوے ہم چی دا سڑی زامن ورک شکن خز یو نر دمی سڑی زامن دی خز یو نر او با پخپل مریا چه او امامان تگی پا کربلا که شهیدان شوی دینو دیزه نلان ده سا پیپ لین تلی ده چه دا او بال تاغی تا ورسی بیا دا او با دا مرگ نرستو چا تا ورسی دا دا دی قوم اقل ده اغا بنیادی فلسفه دا دی واقعی چه دا پاغی تر او سپوری سونی دنیا پویم ندا پویگی نا چه دا جنگ شوه ولی او بنیاد سو عزیزانو بنیاد داو چھے اغا قانون چکم زماد نکا پکور کے جوڑ دے تد اغا قانون نا خلاف ورزی کہے ستا پا دور حکومت کی حرام حلال شوی ناروا تا رواوے لے کی گی شراب پا کس کے لے کی گی زنا پا کی کی حرام ستا پا حکومت کی حلال شوی دی او زماد نکپ قانون کی دی سیزونو تا حرام ویلی شوی دی نو سو پوری دی چی دا حرام بند کری نہیں تراغ پوری زستا بیعت نکو کہ دا پاکستان قوم کی ایمان وی نو پدی پنزہ سلوی اختکالا کے بے دا پاکستان یو حکومتم تسلیم کرے وی یو حکومت زکا چی ہر حکومت چی راضی آگا دا حرام و جڑ دے دا ناروا و جڑ دے دا بے حیائی جڑ دے دا بے غیرتائی جڑ دے اور حکومت چی رہسی نو دا حکومتو نا دا دے قابل دی چی دے تا سڑے سر ٹیٹ کی او دا تسلیم کی
د امام حسین بنیادی جګړه دا وا بیا د کوفی خلق ور پسراله د کوفی خلق ور پسراله چې سیب تا سرایو چې څنګه وغه سکو او د مقابله کو امام حسین رضی الله تعالی عنہ روان سره د بالو بچا کربلا ته ورسېدو خیمه ولګول او اعلان یې وکړو چې یا به جنگي او یا به ته د خدای قانون ته تسلیمېږي. دغه وخت کې ابن زیاد په دغه علاقه گورنر و. ابن زیاد نامه یې وه او ده ته به وي ابن مرجانه. بادشاه حکم و چې ختم یې کوي. عزیزانو دا اهلي کوفه چې دي دا ټول ته وتښتېده په خاص وخت کې ټول وتښتې. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ صرف پل خاندان 72 کسان پاتی شو. اس سکے دووی چے سر قربانوں بچی قربانوں لیکن دا باطل پلاس کے لاس نگدم لاس نگدم. ابن زیاد فوج را وستو تی گیر چا پیر پا 72 کسانو باندی جنگ شورو کو چے دا 72 بدر باندی قربانوں یا بت قرآن تسر نگون کی جنگ شروع شو. عزیزانو نمبر پا نمبر دا خاندان رسول بچی با قربانے دا نمبر پا نمبر پا دا وقت کی دا شاہ قاسم کویدن شوی وا اس خیمے لگی دلی دی او دا شاہ قاسم کویدنم شوی دا جنگم شروع دے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہوئی چی جنگم شروع دے خو کوئی دن چی شوی نو سنتو باندی عمل کول ضروری دی رازی چی دا ڈولائی مروڑو او صداقل خبره دلتا چی چا که مڑے ہوشی یو کال وادن کئی وی لا تختای او چا دا کلم دادا تختای لالم آئی دا تختی او بیم ندی وچی او تاسو وادن کوئی دا خزی دا دا خزی چی دا تاسو که جواندهی وی او یو در نجنت تلارو نو سو ایمنو دا خزے در کی اس خنور پر نالت کی گی لگیا ہے دا زمون دا کلوخ لگی خیوے دام کا خیری روانی دا دا غرونو لگی خیوے دام کا خدای تا منظور دا دا جنکو سکولو نوارل دا غبم کا خدای تا گوری لستکال پس تماشا بے کو تعلیم وی دیر ضروری دے تعلیم پاکستان چخلو چتا کہ وی تعلیم دیر ضروری دے تعلیم پاکستان کے تعلیم شرا تعلیم شتا پاکستان نا خود تعلیم جنازہ ہوا تا دنیای تعلیم خود سکے دا دینی تعلیم ہم جنازہ ہوا تا اغم فراد او دوکر اغم رضی اوالا کی ما تراوستو ویجی دا پلانے مدرسے تا لکش پارسو کا چی دا تا سند ورکی چشی سند ورکی ویل دا قیرت سند سل پارا وی سکول کم نو کری ور تا کتلی بے سند کی گی نو مال دا قرات ویلے دے ویل نا قرآن شریفی ویلے دے خو نور نپوئی گی نو مال دا دا خر بچے چی قاری پوست باندے ہو لگی پا سکول کی اور دا پا خپلا ٹکے قرات ندے ویلے نا دوے با دا قوم بچو تا قرات سنگا خی لوئی شپار سرا پا سرا وستے اور خدای میں دے گنانگارای نا ووم دا ملازوئے نو دا شیر میں ورتوئی چی یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری وہ خدا داستا سادہ بندگان چر تلارشی پیران پا خلوتنو کی ٹگان ناستی او بادشاہان پا تختنو ٹگان ناستی دا خلق چرتا لارش دا چو کزا پا خلوتا و پا جماعت کے ناستیم پا خپل رنگ کے غلا اٹھا گے ماں
که بادشان ده بادشاه پا کرسای ناستی پا خپل رنگ که غلاو تگان ده خلق چوکی ده یاد کئی چی یا الهی تیرے ساده دل بنده کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری بادشاہی اور درویشی دوار اٹھگی دین ہم پا فراد او پا دو کا شوروش کم من سب باندے چیزا کیڑم ما دین ویلے نہیں زب قوم تا سر دین خیں عزیزانو نن قوم خو بالکل گڑون دے پا خبر گڑون دے پا باب دا دین کے پا خبر نپوئی اس منگا ما سور لسکالا طالب گیری کرده ده سور لسکالا اول لسکالا میں استازی کرده ده سور لس اول لسوش یو دیر شکالا ما ده کتاب نبغیر بل کار نده کرده یو دیر شکالا او پا یو دیر شکالا میں چه سو ویلی دی او سو میں پڑاو کرده دی آرا تا دا لف پشان یاد دی داسه داسه خبری دی زما زما پا معلوماتو که چیز یو سوالو کم یو سوال پرون رات یو دکوات یو مولانا ہوئی وی پلوی قهر دی اختر کری مالوالی ویلتا چی اختر کی ویلیو چی دا دا قربانه غوخی چاو خوڑی وی پلوی عذاب اختر یو خلق رامنده وی چا چاو خوڑی مالزد چی خبریم چی چاو خوڑی نالوری گو سی یو بلا خبرکم چی نورم پا غم وار ویلات سوی مالا داویم چی پا قبر کی با ملیکی پا کم جبا کی تپوس ویلکم آکی بے کئی ملزد سا خبری اس ملالا چی ورشخو یا عربی کی با کئی کنا من ربو کا عربی کی با پختنا کئی نا عربی کی با نکی بلا جبا بی ما تا چی کما اشتباوشی ما تا دو درے مسئلے دا سی دی چی زپکی نخطے ز دی زینہ تر کراچائے پورے زوگر زیدم پسن بیاسی کی دا مسجد نبوی دا خطیب نمی تا پوسو کو ما توي والله يا شيخ ما فهم ما هذه المسألة فدي مسألة خذ بوينش ما تشتي كم خلقو بچي اشتباغان اللي ريكولي اغا لارا لارا مرش ما تشتباغا دينا تا کراچائي پوري دنیا نمي تپوسو کو اشتباغان اللي ريكي اخيري مي خلاصا پا دیکرا چه خبر نيم چه وكم خواتا بزمان خبر نیم چی وکم خواتا بزما خدایا سشو هغا ما لیدلی خلق من چی کم خلق لیدلیو او سوال با دی پیوکو نو پا گینٹو با لگیاو او سوال پیوکا خبر نپوی نو عزیزانو عرض میں داو چی تعلیم خود جنازہ ہوا تا تعلیم خوشتا نا نا دینشتا او نا دنیاشتا دا دنیا تعلیمم جنازہ ہوا تھا او دا دین دا تعلیمم جنازہ ہوا تھا نی طالب زدہ کئی چی طالب نزدہ کئی استاز نیم شوق ورکشی آدش پہ اخبار گوری اڈو کتاب گوری منگ چی کم زمانہ کے سبق وی اگا زمانہ کی نڈیوی زمانہ وا دا راڈ او دا بلب زمانہ نوا زمانگ استازانو با دش پہ نڈیوی پرانا کتاب کتو تیل بنو دستور او دسپوگمائی پرانا بے کتاب کتو چه سبا میں طالب گیر نکی چر دی او سار سوک چه طالبان گورا پلاس کی اخبار نیولی طالبان گورا دا طالب اخبار سر چکار دی بیا دا پاکستان اخبارونا دا دا کتو قابل دی زور تا لاسکوم نا لاسکوم نا ور از ما مرگره دا پاکستان ضروری خبری ما تا اغاوی زور تا نا لاسکوم ما تا دا شیر را یاد شد چه طلب نویشه گفت بازار دا عمر نبجوروی همیشه گلزار دا عمر طالبان بفراموش دا دین کتاب کا دا دنیا کتاب بگوری منگ بنیو طالبان بفراموش دا دین کتاب کا دا دنیا کتاب گوری منگ بنیو کافران با ہمیشہ عبدالعظیمہ دا دوزخ پلمبو توروی منگ بنیو طالبان با فراموش دا دین کتاب کا منخو اخبار پی جندوم نا اخبار چی
د خره سر په سړی پورې تړلې د سړی په خره پورې تړلې د سپی په خندیر پورې تړلې د خندیر په سپی پورې تړلې دا ستا د ملک د اخبار خبرې سار چروالی او هو نواز شریف نے کہا کہ میں صدر سے ملوں گا دس خبر خدای دے کورم ران کی دا نواز شریف ملے گی کہ نہ ملے گی سد پارا ملے گی خدی لب ملے گی چلے قوام ماں بیڑا مغر کا شاد سا عقل کئی سد سڑی زامن شئی پرون استا اسملے دا اسملے دی لعنت پدا سے ملک و پدا سے اسملو مان چکم دا بجٹ پاس کرے دے چې د خزو سرخی پودر ارزان شو او سر باټینګن ګران شو ته چې کم شیخ را ګران شو کور دی وران شو د پلارم د قندیر بچیا او د خزو زړې نزوانه جوړل دا ارزان شو دستا بجټ دا دا خبرې دی په اخبار کې خبرې خدا غا کتاب کوا چې مجنون ته چاوی چې الکه دا څه کې وخت دی کتاب باندې پروت هغه ورته ویل چې د یار د خطو خال نخی پکی وي چې د یار د خطو خال نخی پکی وي زوړن سر په مطالعه د کتاب خوښیم هغه کتاب مې ډېر خوښ دی چې کوم کې د یار د خطو خال نخی په دې حدیث کتابونو کې یو کتاب دی شمایل ترمیزی ورته وایي څه ورته وایي سوئی عمر دے خدا خبر سنگا نی خدا یام رکھتا چه زارا شید ملا پا خلقی ناستی چه زوانان یہ لغڑی تی کوئی چه زارا شی مالا ناستی دلتا جا حدیث کی او کتاب دے شمائل ترمیزی ورطا ہوئی پا اغا شمائل ترمیزی کے دا باستے چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد سمرو لڑوالے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سنا دا څنګه د دې ګوتو بندونه څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شونډې مبارکې څنګه الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاخونه څنګه د سترګو بناوټ دا څنګه د ویښتو بناوټ دا څنګه په ګیره کې ویښته سپین او تور څومره و نو عاشقانو دام شمارلی دي چې د حضور په آخر وخت کې کوم د بد زناور نه بدی شي او چې لا ټوخېږي چې دا زور شي او دا لږه ښه وي که نه او په ټوخېدو شي نو لور ته وایي چې لږ اوبه ورکه که خدای مې ترې خلاصه کړي ټوله شپه ټوخېږي د خوبه یې ویستو تاسو عشق دې ته وایي عاشقانو دام شمارلي وو چې کل اوویشت ویښته پا آخر وقت که ده سردار کونین سپین شد او بیشت بیا ده زلفو خم سنگو قدرتی طور پا ده زلفو که خم خم ده سی کوگوالی تاوی چه آقا افوی دا با خدای پویگی او چه چه آقا خم لیدله اونو آقی با پویگی چه سنگا خوانده اونو اجی محمد امین آقا خوان لیدله او چه صد هزار فردوس ای پخر خم کی ده زلفو دی سل زر جنتونا در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ده زلفو دی یو ویخت ده کوگوالی نه قربان شد سل زر جنتا نه شمائل ترمیزی که دا باست حسن چم رو خسته چم رو امام ترمیزی وی خسته دم رو چې کټ کې پروت د سورلسم سپوږمۍ وه بی بی عائشه فرمایي ما به کله د سورلسم سپوږمۍ ته وکته او کله به مې د ده چهره انور ته وکته په خدای مې دې قسمي چې د ده مخ ته به مې وکته سپوږمۍ به راته تته ښکارېده نو چې د یار د خطو خال نخې پکې وي زوڑن سر پا مطالعه د کتاب خوخی ما قرآن و حدیث که خود یار د خط و خال نخی دی کنه نو دینم خ کتاب بلشتا چی چو کورتا و گوری دینم خ کتاب بلشتا تاسو که چه دیر لویز برک شی او دان ندب شیخ پولاد بابا نوسه جور کئی نو جماعت تراشی و قرآن رواری و لک تلاوت پا کیو کئی تلاوت خوار چو کئی تلاوت خوار چو کئی دا پڑاو کا چه دی که دی یار دا خط و خال کم نخی لکلی دی دا پڑاو کا دا پڑاوال غواری
نو عزیزان و عرض می داو چه قرآن و حدیث دا دیار خط و خال ده او چا تا چه دیار خط و خال معلوم نی دنیا کی پی مائن نی دنیا کی پزڑک دغ درد نی نم قبرو نشتاو نم قیامت شتاو نم جنتو نشتاو نم چشتا اغلوی کند دا وائل تا وائل پا قرآن کی رازی اغا کند دا چه ارا و رس جهنمم تیاویا کرتی امان غاری اغیل تیاره کوئی اس دیار خط و خال دے قرآن و حدیث امام حسین دیار پا خط و خال باندے بچی قربانی بچی پی قربانی زنانہ اتروی چه دا دا شاہ قاسم وعدہ پا کیو کئی نو یو خیمین بلی خیمین دولہ امراؤڑا او دا غا شیدانو دا وینو نکریز لاس باندی جنہ تاو لگو لی لاسو نسر کوئی تاسو چه پا نکریز استاسو خزی روانی شمی پکی ولی کری دول کیو دپلی ور سرائی خزی ور سرائی دا لکان دا شاخه تاخه زامن ور سرائی خزو سر روانی زی نکریز باندی روانی وی دا سور بچو دا سی دا سور قوم ما پا روح زمین ندیلی دلی لکا دا چی زمامخی تا خو تیره گئی کنا رامی قوم کلا زمامخی تا غدمانو دن در یو گڑی کی وی در گئی لگ ورطا گڑ شیده بیجدگر مولای دیر خلاف ته نو بیادا لکان ورطا گڑ شیده ورطا هم گڑی گئی در دمی زامنو گڑی گئی در دمی زامنو زما دا کورا بسوالی ما نبسوالی واللہ کم پریدم چه دا جبا می پا دیخ لکی دا سوٹمار زامن بدر تویم دا دمی زامن بدر تویم دا سور بچی بدر تویم تاسو گڑی گئی او زبا در تداوی گڑی گئی ما نبسوالی موسیٰ علیہ السلام لیو سری خضر آوستوی لی کدینم نمانی کینو پیغمبری دی منو کدینم منی کینو ندی من موسیٰ علیہ السلام ورطویلی ویلی دینم منی کری یی باکیم خواق اخپلا دا چی سکو یا غا کوا وی نلاوی تو مندی نکر تیل وطنا نی درنے تو واجه وجاب نماز چی نیاری گی دپڑا غا گوا ورطا گڑے گا گڑے گا کورونو تا وی سیارو نوڑی کورونو تا ٹیلیویجنو نوڑی خزی ور تکی نوی نران ور تکی نوی گڑے گئی گڑے گئی گڑے گئی گوری بچی چاہتا بخکی گی منگ سو دی ما دل آسد سو دی ما نبا خدای دا پختنا کئی چی تا تا ما یوشی خود لے خلقو تا دی ویلی دی کن دی نزو خوبوی ما چی خدای وینہ لاتسکی چی زما وینہ امریکی تا لندن تا جرمنی تا روس تا فرانس تا عرب طول ملکونا یو ملک دا سپاتے ندے چھ دے بجلی گر مولا دا گڑے وڑے ور رسی دلی نیلی شتا دا سی ملک اور ملک تا ور رسی نو پا مخ دزمک دا سی مزین ندے پاتے چھ زما آواز ندے ور رسی دلے زبا پا فخر سرویم چھ خدا ما خوخ پل سینا اوش لولا باکی تا پوئے گا و قوم دے پوئے گا و مخلوق دے پوئے گا زما زین مخ کی زیموار میں دا شاہ قاسم بی بی راوستا دے یو خیمے نا بلی خیمے دے دا شپیڑن باش پا دا آوازو شو چی روزا جنگلا تو رہ رواغستا ناوی ورطا چوئی ناوی ورطا چوئی زانون تاو گو رہی تاسو کچی ودو نہیں زانون تاو گو رہی اڈولائی تمو گو رہی اگا جنجون تمو گو رہی اوری جی چی پخکڑی خلکو تا ٹوکرائی ٹوکرائی کے گئی دغی تاو گو رہی ناغت سرین چه والا را گوختی دغی تاو گو رئی دا شا قاسم وعده تمو گو رئی دا شا قاسم بی بی قاسم تاوی جانانا مز زمانا دا رنبش که ناوی ورطاوی دا شا قاسم بی بی قاسم تاوی جانانا مز زمانا شی مر ظالم بده ده غشو پا باران وجنی دا مظلومان وجنی او دا چوک کئی دا کار قرآن وائی ده قرآن بیا خاوندان وجنی دا مظلومان وجنی او مغا خلق وجل چی چا قرآن لستو او چا قرآن منلو تاسو بوئی اوفو دسی کافیرو چی چا قرآن وی او مغی اغا سوکو ویشتا چی چا دا قرآن خواندان آو چی قرآن تاسو ویلے دے کنا
دا تاسو چې پچا ډس کوي یو څوکولی هغه قران منی کنه منی ها نو قران و او د قران خاوند وجنه کنه ها پدی غرونو کې تاسو وګورئ میراث بکې دی میراث پدی تیرا کې میراث میراث دې ته وای چې په کور باورو خاتو چې دولت باور سره ډیرو نو هغه خز او نر به ټول مړک او د خزو په غیق کې ماشوم به مړکو چې دا سبالوی نشي او چرته میراث رانه نه غواړي دا میراثم دی مسلمان قوم کې شوی تا تاسو کو زاغ یزید جاړمه د کربلا نن د زمکه سر ټول دی یزیدیانو نه ډک دی هر سره یزید دی هو سي نشتا هر سره یزید دی نو دی خلکو د یار په خطو خال باندې دړومبه شپې ناویم قربان کړه د شاه قاسم بی بی قاسم توی جانانا مز زمانا شمر ظالم بده د غشو په باران وجنی دا مظلومان وجنی و چه اوه تو جنگ کرا گیر شو شهید شو د خیمه مخیله پریکره سر راورو ارون بایش پی ناوی ور تروه تو پا مخی ور تلاس وار علی اکبر نمبر راگه الله اکبر اگر رد چازوی شو ما تا الخنامه پی که دا مال علی اکبر نوم پی که دا ویارجی علی اکبر سو زرا نامه دا دا سی نوی غنده نامه او خواه ما نوی نامه در تو خیم ویلی او مال داغا نامه پی که دا دلیب کمار نامه پی که دا وی چا سوگ ده مال ده اندوستان یو مشهور دم ده پاکستان تا چراغلی اون دیر استقبالی شوی او ما دا نامه پی که ده دا نوی دیر خیستا نامه ده دا دم نامه پی که ده دا خدای ده ده دا غزوی سر کا پخلکا چه دا تارا اوڑه ده وکی ده علی اکبر وی زده نامه ده دا خلق ده دا سقام ده اس ما نسوک تا پوسو که دسی غسراشوی هم چه لخت را سره دا شونده پیو پرسو سخت ورید پرید که گو علی اکبر نمبر راو خیمه که تور راو آغست علی اکبر کروزان سنبال ده جنگ پلور زی ظلم نسکور زی علی اکبر کروزان سنبال ده جنگ پلور زی ظلم نسکور زی پستر گوڑون شا چی سوک دا سی شازادگان وجنی دا مظلومان وجنی وچه بارو تو دا ترو پا منس کی گیر شو علی اکبرم انا لله و انا الیه راجع امام حسین نمبر راغه لسم محرم ده آوازو شو چه ماشوم پیدا شو پا خیمه که لگ بانگ ور تا غک کی ہو آیا نو بیازا جنگلا روڑی امام حسین ماشوم پا غیق کی واغستو غک کی ور تا آزان کی ماشوم تا پا غک کی آزان سنگا کی دا چال ورزی وایا باڑی والا سوا ماما اگر تا مگو را ماشوم چه پیدا شی غک کی باور تا سکی و را بانگ مو آیا سنگ آزان دو دقا سی بانگ ہوئی دا منزو پشا ایسا پوش ہوئی اغیل ام ملارا ولی چالا ما شم سویده ممتی پویی گونا چه غکی ورطا بانکو مره پروتیب جنازه لیم ملارا ولی چالا مره ده ممت نپویی گو پا جنازه واللہ که کولی شد کور ده دو ران شا کور ده ده میردین جماعت شا ده ملی جنازه ار سره کولی شی ار سره که گیره ایویو کنی که لکه ایویو کنی که خکر ایویو کنی او ده کافر بچه باو ده سوکی مخ کی با ادریگی که ایچ والا نوردی دو سلور کسا باور پسی ادریگی سلور زلبوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سلام علیکم و رحمت اللہ سلام علیکم و رحمت اللہ با جنازہ اوشوا ار سڑے کولیش مخ کی منظر سڑے کولیش ملا والا فرض شرط ندے وچا الحمد و قلحو ورزی بس مخ کی ادریگا و نیاتو تڑاو الحمد و قلحو پا کیو آیا و تیت پاس شا خونه دیورانا شا بس منزوشو کنا ار سره کولیش لا اکراح فی الدین قد تبین الرشد من الغی ایس دقت و تکلیف پا منز کی نیشتا جماعت والا شرط نده پا داغ سرک ساده رو غڑاوا دا پتکی را کس که وی غڑاوا پی ادرگا تیت پاس شا بس منزوشو کنا
ان الله لا ينظر الى صوركم مسلی ضروری ندی اجی پاو کم سیب اجی پاو کم سیب مسلی ضروری ندی و بس ادھرے گا پس خیال راگ ان الله لا ينظر الى صوركم الله ستا شکل تا نگوری چی دا بود تی سنگا جور کرے دے ولا الى قلوبكم نا اللہ ولا الى صوركم الله ستا سو شکلونو تا نگوری نستا عمل تا گوری ولیکن ينظر الى قلوبكم الله ستا اڑا تا گوری چی ستا اڑا کی زمان متعلق سے دی اڑا کی دی سے دی شکل دے دا اولیاء و بزرگانو جوڑ کرے دے اوڑا دی بود خانہ دا فدے بکارو سی او بسی نو شکل تا دے و عمل تا دے نگوری اڑا تا دی گوری چی اڑا کی دی زمان متعلق سے دی اس دارا تر تفسیر خدا ایک رحمان بابا کرے دے چی دا رحمان دا زرد حال خدای خبر دے دا رحمان دا زرد حال خدای خبر دے چی پزر کی دیار دا غمس دی رنہ میں خدای خبر دے چی دیار متعلق زمان پڑے کسی خبر دا ندا خبر دا ظاہری روپ شان و شوکت او شکل جوڑول دا ندا خبر دا ندا دا غزے دا داد دی زی تا گوری چی دی زی که زی ما و کبل سوک دے پکی کبل سوکی نو زستانه ما او کزی ما نو زستانه ما ابرا دا دی زی دا وکی ور تا بانگو آیا بیازا ما شوم غی کی واچو لازان ور تا شروع چی ازان شروع کو غش راقی دا ما شوم پا دی زی که ننو تو دی زی نو وات اوس پیدا شوی ما شوم امام حسین دا مرای اغاوی نی پلاس که رو چتی کری و اسمان تی لڑکری چو دا خط و خال مالک چی زدر باندی آشکی ما ما دا نن روزی پیدا شوی ما شومم ستا پا خط و خال باندی قربان کرو